ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وزينة وأموالهم في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بني إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. فلولا كانت قريتنا من فرفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله. ويجعلون لسان الذين لا يعقلون قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقيم وجهك الدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. سورة يونس 2 اولا يسكي مقاصد اربعة عالية بیا ذکر کول مرارا اثبات توحید رب العزت اثبات رسالت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صداقت قرآن کریم او اثبات قیامت و دیدانا دویمہ حصہ او بدی کی تخویف ورکی واقعات و سابقین باندی او تشجیف تبلیغ بہادری ورکی پا تبلیغ کی چه مسئلہ توحید خلق تا اورا سوا او یریگا ما دا مخلوقاتنا او مسئلہ خلق تورا سوا اول واقعات حضرت نوح علیہ السلام وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ نُوحٍ قُلُوا عَلَىٰ پدائبان خبر نوح علیہ السلام کلا چہوی قوم تا یا قوم ان کانا کبر علیکم مقامی وَازَمَا قوما کگران لگی تاسو باندے زما ادری دلو دا پارا دا بیان چزر بیان دا پارا اولاری مسئلہ بیانو او تاسو باندہ گران لگی وَتَذْكِرُوا بِآيَاتِ اللَّهِ اپندر کول تاسو لا پایا چند اللہ فَعَلَى اللَّهِ تَوَكَّلْتُ نکتاوس تدا گران لگی ما نشی برداشت کولے زمان صلی بیانو ما دلائل واما دا اللہ توحید بیانو او تاسو دا نشی برداشت کولے نو صلاحو کئی ما توائی نو حتاوجنو او ٹیمہ رواکوئی ما ان کانا کبرا علیکم مقامی
کگران لگی تاسو باندې زما ودرېدل دپاره د بیان او پندر کول تاسو لا پایا جنو د الله فعلى الله توکلت نما با الله باندې ځان سپارلی دی فاجمعوا امرکم وشرکاکم نو جمع کوي خپل رائے وشرکاکم مفعول دی د فعل محذوفه ودو شرکاکم راو بلی استاسو مددگاران اخفل پیران مولیان اغم راو غاڑی ثم لا یکن امرکم علیکم غمہ بیادنوی فیصل استاسو پتاسو باندی پٹا پٹی پٹی سلاگانی مکوئی مشورو کئی زمان مرگ او بیا پٹی مکوئی ثم لا یکن امرکم علیکم غمہ بیادنوی فیصل استاسو پتاسو باندی پٹا ثم ضوی لیان بیائی تواوری اعلانو کئی وائرو راتا چنونا منصلا کردی اوتا وجنو ثم ضوی لیان بیائی تواوری ولا تنذرون مال مولد مراکوی دا سے نرانو انبیاء اللہ دے مسئلے لے نران پیدا کریو دا دل سڑی کار ندے چھتا می او لالچی او یاری او غبدا توحید بیانی توحید دا نرانو کار دے دا دا بادرو کار دے قومن آتاشا نالا دمی دا سے قوم تا خبر کئی چاہے دو گینو تگی دی او ارتوی ٹول راجہ مشئی زما دا مرگ بندو بستو کئی او بیا پٹی سلاگانی مکوئی ما تاو آئی چنوها سبادی وجنو او بیا پکی انتظارو مکوئی ستاسو لاس ازاد دے سچ کوئی نو کئی شیخ القرآن تا آگا وقت کی ڈیسی ہوئے ویزبا پتوقع بدیوالو دو مدام حکم شیخ القرآن و خندل ویاغا سزا ہوایا چھ مخی چالنی ورکڑی شوی نو ما بفیوی یارے نو تا تا آگا وائی چھ مخی ورکڑی شوی دی ثم اغضوی الیا ولا تنذرون بیائی ما تواوری یومالا مولد مراکوی فَإِن تَوَلِّيتُمْ نُكَوَاوْرِ دَيْتَاسُو فَمَا سَالْتُكُمْ مِنْ عَجْرٍ نُنَوَارَمَ تَاسُنَا پَدِبَانْدِ سَاجَرُ سپیسے میں درنندی گفتی سیواز میں درنندی گفتی ان اجریہ اللہ علی اللہ ندی اجر زمان مگر دا اللہ سخا مالبا اللہ اجر راکی وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ ما تا حکم شوئے دے جسم زید غاڑ کی خودن گناہ اللہ تا فَكَذَّبُوهُ ماضی استمرار دے پارے راڑا فَكَذَّبُوهُ درو جن کو وزی حیردنوہ چکلہ باغ بیان کن دے گئی تدروگ آئے او دا رضا دوام نوا نیم سوا کالا 950 سال فَكَذَّبُوهُ درو جن کو وزی حیردنوہ فَنَجَّيْنَاهُ نخلاص کمنگا حیردنوہ او آغا سوکا چیب دسرو فی الفلک بکشتائی کے وَجَعَلْنَاهُمْ خَلَائِفَا او گردور منگا دیگر پاتی کی دن کی حیردنو او آغا سر چکشتائی کی آغا پاتی شو دنیا کے وَأَغْرَقْنَا الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا او غرق منگا کسان چاہی تکذیب کرے زمنگا آیاتنو فانظر کیف کان عاقبت المنذرین نو گورا سرنگ شان جام دے ارولشو چاگا اللہ پیغمبران را لگلو ادائی ارولیو او دائی نمانل نو گورا انجام سجر طول غرق شو ثم بعضنا من بعدی رسولن الى قومهم عجیب کتاب دے قرآن چھپا بشارات و روان چی نو سڑے سیل پا سڑی باندی کئی راش باغون دی ونی دی ولی دی نعمتون دی خوشحالائی دی چھپا تخلیفات و روان چی نو راش جہنم دے اور دے لمبی دی عذابون دی چھپا دلائل و روان چی نو براو گورا کتاو گورا اسمان کیو گورا میانس کیو گورا
نو نعمتونه مچېړوي او چې کله او چې کله په نعمتونو روان شي نو بیا نعمتونو شمیري او چې کله په تاریخ باندې روان شي نو اتار او چړاو د دنیا عروج او زوال او د قومونو هلاکت او د قومونو چاتواله د قومونو نجات او د قومونو تباہی هغه بیا په بل انداز وایي ثم بعثنا من بعده رسلا الى قومهم بیا ولېږل منګه پس د دین انبیا خپل قومونو ته نور انبیا هم راولېږل فجاءوا بالبينات نورال دیت بدلائلو نو دای چې ایمان راوړو باغا چې تکذیب کړو دای باغی باندې پخوانو انبیاو دیوی تاسو درو وای هغه خبره نو سویم کولا کذالک نتبو علی قلوب المعتدین دارنګ مور و مونږه په زړونو زیاتی کوونکو باندې چا چې زیاتې کړو زړونو مولا باندې کړل ثم بعثنا من بعد موسی اوس واقع د موسی علیہ السلام د پاره د تخفیف او د تشجیع فی التبلیغ بیا ولېږه مونږه پس دینا موسی علیہ السلام او هارون علیہ السلام فرعون تا وزیرانو دلتا فرعون د مصر بادشاہ تبیوی فراغنا د مصر بادشاہان او دا فرعون چو دنم ولید ابن مصعب ابن ریان خپلنم ولیدو بیا ولېږه مونږه پس دینا موسی علیہ السلام او هارون علیہ السلام فرعون تا وزیرانو دلتا زمون بدلائلو نو دای ځان غټو غاڼو وکانو قوم مجرمین او دی قوم مجرمان فلما جاءهم الحق من عندنا نو کله چراغ دی ته حق زمونږ طرفنا ٹھیک شو فلما جاءهم الحق من عندنا نو کله چراغ دی ته حق زمونږ طرفنا قالوا ان هذا لساحر مبين ويدای یقینا دا جادوگر خارا ګوره دا جادوگر دی قالوا ان هذا لساحر مبين ويدای یقینا دا جادوگر خارا جادوگر ورته وي مخکې اول صورت کې دوه آیات کې ویلو قال الكافرون ان هذا لساحر مبين رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم تم جادوگر وی قال دویم آیات کی امدی سورہ یونس کی قال الكافرون ان هذا لساحر مبين او موسیٰ علیہ السلام تم تک ویلیو کم اعتراض جی پخوا کڑو زرکشی البرحان کی ذکر کری اغوصم کئی فلما جاءهم الحق شیخ القرآن تبیوی پنپیر تمزئی ذکر یالتی نقل ورگئی طالبان اللہ نقل آگئی مٹی آئیتا وی کابل افغانستان والاو نوی بے خرب پچو دم چولئی او داغین مٹی آئی جوڑا کری نو چاگا پا سڑی اخری نو بل بیا سڑی داغئی بیاتنا بل خوانیزی ادا نقل ورگئی فلما کوئٹا کے شیخ القرآن تقریر کو او جامع مسجد قندہاری کے مولیان رالل او من سر با مناظرہ کے شیخ القرآن میں بالکل یوی زبا پا منطق کے مناظرہ کم شیخ القرآن ورده بالکل وی منطق کے مناظرہ چکے نتبہ دغا سکے کتاب با پیش کے ناغوی کتاب شیخ القرآن ورطوی منطق علم عقلی دے او که نقلی دے تو خواهی چی دا معقولاتو نا دے علم کا وی علم منطق دا معقولاتو نا دے که منقولاتو نا ناغوی دا معقولاتو نا تو خواهی چی کتاب با پیش کن نیو خواهی علم معقول وائی بلخواہ کتاب پیش کے سڑے گاڑ وٹ کو ویتو واجب الوجود نمانی انشاء القرآن ورطوی واجب الوجود سوک دے
واجب خو صيغه د اسم فاعل ده نو واجب الوجود نو دا وجود فاعل ده کنه دا بل څه شی دی تړی ګډ وډ کو نو چې هغه رستو شو نو بل فلسفه کې به مناظره کو شیخ القرآن ورته فلسفه د چا پیش کې او چې شیخ القرآن دی اصول خبرې وکړي نو دا غني هم چال خطا که نو شور جوړ کوي فوی کپی کنه وی جادو دی ورڅخه وی جادوی په پوی په مولیان غلی کړل او ګټي شروع شو او داسې شروع شوې هغه وخت کې زمانو خو الله دې وبخي کله عبد القادر نو هغه دې کوټه کېو او ای ته پته ولګی دا نو هغه حالت نظام راوړو سوي شي نه باغ کېو او بیا هغه وخت چې شو بیا د شپې هغه مولیان درنکړیو چلتا او یخو نو شیخ القرآن ولا بستری ولی گلی پیدا بستری ولا ورکی مرگر ورطوی پریده دای خو اتابان زیده گزارو نکل شیخ القرآن پریده مردی چه خبر دی دای پس پوئی یو بگی دیر بوداو یخ نریک دیده ویدل بستر ورکی دا ضربوی جادویو که فلما جاهم الحق من عندنا بیا زمان اوخی عمل دیو اغا فوج کیو میجرو خور میوا نو اغای شیخ القرآن دوی من دی سرداد از شیخ القرآن پریدی معافی کئی فلما جاهم الحق اللہ دی طولو بخی فلما جاهم الحق من عندنا نو کلا چراغ دیت حق زمون طرفنا قالوا ان هذا لسحر مبين وإذا يقينا دار جادو خارا موسیٰ علیہ السلام تیم جادوگر ویڈیو نو کتاتا ہوئی انو سے چالو شو جواب قال موسیٰ علیہ السلام وائی تاسو حق تا کل چراغ تاسو تا چدا جادو دے وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُونَ او نکامیابی کی جادوگر قالوا اجئتنا نوی دی آرالت منتا لطلفتنا ما وجدنا علی آباءنا دیر پارا چوارے منلا داغسنا چی مندلی منگا پاگی باند اخفل مشران زمو مشران جسکڑی دی منگا غپریدو وَتَكُونَ لَكُمَ الْكِبْرِيَاءُ فِي الْأَرْضِ او شی تاسو دوار لرم مشرک بزمکا کے تاو حارون مشرک غاڑی نور سے مطلب ندے وَمَا نَحْنُ لَكُمَا بِمُؤْمِنِينَ وَنِلْمُنَا تاسو لمن انکی وقال فرعون اتوني بكل ساحر عليم وی فرعون راولی ما تا هر یو جادوگر پوا علی جادوگر را جمع کئی ده ملک چه دای سرم مناظره کو فلما جاءت سحرتو نو کسانی اولیگل اطلاعات ورگل جادوگر را جمع کئی ده مصر جادوگر را ون کرل خود مصر جادوگر سکو لیشو موسیٰ علیہ السلام مقابلہ کی وی جانان میں ٹک دا بنگالے دے از جادوگر دا کوئستان راغلے ما جادوگر سکولے شی بیا فلما جا سحرتون کلا چرال جادوگر قالا لهم موسیٰ نوی دیتا موسیٰ علیہ السلام الکو مانتم ملکون غردوی آچہی تاسو غرزون کی تاسو کسان ساگانی رسائی غرزوی او جادو جوڑ کوئی نزیو کئی غرزوی فلما القو نکلا چدی غرزول قال موسیٰ ما جیتم بے سحر وی موسیٰ علیہ السلام آچ تاسو رات لوگ پاگی باندے نوغ جادو دے ان اللہ سیبتلو یقینا اللہ زردے چھے بیکار بکی دے لرا تاسو جادو گو اللہ بدا جادو زائل کی ان اللہ لا یصلح عمل المفسدین یقینا اللہ ندرستی عمل المفسدینو نبرابری عمل المفسدینو ستاسو دا عمل سرطا نشی رسیدے وَيُحِبُّ اللَّهُ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ ثابت بکی اللہ حق بخفل حکم باندے وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ اگر کبادی گنی مجرمان مناظر رالا موسیٰ علیہ السلام و دا غی
همساګانې غردولې خاماران ته نجوم شو او چې موسی علیہ السلام همسا غردولن داغې نه هغه سحر راخ کو ترایخ کو او هغه دغسې همساګانې ورسای ښکاره شوې نو که باطل علمي نو هم سړی بیا پوهېږي چې دا خبره حقه ده او دا باطله نو دی سره باطل علم و خو چې ویې کتله تعلیم هر څنګه چې دی نو هغه ښه دی د بې تعلیمه نه نو تعلیم یې خو چې ویې کتل په دې پوه شو چې دا خو جادو نه دی دا دا چې دا خو معجزې دي نو ځوانان چې کومو هغه دا میدان ته راودانګل او د موسی علیه السلام ملګري شو سایرین هم ملګري شو ځوانان هم ملګري شو فما آمن لموسی الا ذریة من قومه تصدیق ونه کړ موسی علیه السلام ایمان رانړ په موسی علیه السلام الا ذریة من قومه مگر ځوانانو د قوم ددنا ځوانان چې هغه خبره زر مني بوډا چې دغه خو کمپیوټر هغه ډیس ختم شوی اډر په ګرانه خبره مني هغه خو په خپل خبره بیا وډاړي ځوان سره د خبره زر مني ځوانانو ته زیات توجه کوه بوډا چې دورې چې عقیده سمجھ ودا ولا پورا او ځوان مرګره کده بتا سره میدان کې ولاړی بیا دیو مخ کې زیده بکار کوي ځکه علامه اقبال ځوانان مخاطب کوي نو هغه وایي تیرے صوفی افرنگی تیرے قالی ایرانی لہو مجھ کو رلاتی ہے جوانوں کی تناسانی اقابیرو جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں نومیدی زوال علم و عرفاء ہے امید مرد مومن خدا کی رازدانوں میں ما زکا چې د شیخ القرآن وفات شو نو شیخ القرآن لا ژوندی و او ما تنظیمی طلبه جوړ کړی و او هغه زمانه کې زه تنظیمی طلبه امیر وم شیخ القرآن ژوندی و هغه وخت کې او بیا ما طالبان منظم کړو ما طالبان کار کوي ځوانان کار کولی شي ځوانانو باندې کار کو مشران دغه عقیده سمو او هغه ته وای دعا کوي نو دای بوډا مشر کې نو بوډا د کاری بیا او بوډا بیا کار کولی شي چې هغه طاقت نه فما آمن لموسی الا ذریة من قومه تصدیق ونه کړ موسی علیہ السلام مگر ځوانانو د قوم ددنا حافظ ابن کثیر ذکر کوي وکان اکثر المستجیبین لله ورسوله شبابا اگر د الله او د پیغمبر خبر منون کی هغه ځوانانو سورہ کاف دیار لسمیات وګورئ نو تم وایو اذ اول فتیات الى الكافی کلا چرال ځوانان غارتا ځوانان وی فتیاتون وی اذ اول فتیات الى الكاف سورہ کاف آیت نمبر 13 اذ اول فتیات الى الكاف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا ځوانان رالله سورہ یاسین کی شلم آیات کی ہوئی سورہ یاسین آیت نمبر 20 وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ رَجُلٌ يَسْعَىٰ راغے داخ دکلنا یو سڑے یو رجل چمنڈے والے قال یا قوم اتبعوا المرسلین سورہ مومن آیت نمبر 28 اتشتم حال تک مترجل ہوئی وقال رجل مؤمن من آل فرعون یکتم ایمانا زوانا غدے رجل غدے چاگد حق پرست مرگرتیا کڑی دا اگا سڑے دے اگا زوان دے نچه دا حق پرست مرگرتیا کی نودری کی نوغا بس سڑی اگا آسی زان دا سڑے ہوئی اخذو لے دے سڑے آگا دے چاگد حق پرست سرودری دا اوکلا گلاری
فما آمنا لموسیٰ الا ذریت من قومه تصدیق انکل موسیٰ علیہ السلام مگر زوانانو دا قوم ددنا علا خوف من فرعون و ملائهم سرد ایرد فرعون او دا مالدارو دا دینا چه گن کی بوا چه دیلا ای افتناهم چه تکلیف کی بوا چه دیلا خبر تا پتاوا چه دی وقت که دا موسیٰ مرگرتیا دیر مشکل ہوا مرگ سرا چڑی سرا سٹ مخلی خو بیاو مولارو اخوان دا سے وقتی کئی مرگرتیا چتا سر ادریگی و ازدر سر اڈالی ما اوستان مخی کولائی تسین آلی وَإِنَّ فِرْعَوْنَ لَعَالٍ فِي الْأَرْضِ او یقیناً فرعون زان غٹ گنونگی و زمگا کے دیلوی متکبرو وَإِنَّهُ لَمِنَ الْمُسْرِفِينَ او دیو دا مشرکانونا دیو دا زیادی کونکونا وقال موسیٰ یا قومی وی موسیٰ علیہ السلام وازما قوما ان کنتم آمنتم باللہ کستاسو ایمانی پا اللہ فعلیہ توکلون بدے اللہ زانو سپارئی ان کنتم مسلمین کہ ایتاسو غاڑ کی خودن کی اللہ تا فقالوا نوے دی اللہ توکلنا منگا پا اللہ باندے زان سپار لدے منگا موسیٰ پروامکو منگ پا اللہ زان سپار لدے ربنا لا تجلنا فتنة للقوم الظالمین اوارب زمنگا مگر دے منگا فتنتاً یعنی مفتونتاً للقوم الظالمین کمزوری دے پار دے قوم ظالمانو فتنہ پا مانا دے مفتون اللہ منگا ظالمانو تا کمزوری کے ربنا لا تجلنا فتنة للقوم الظالمین آیا حدیث کے راضی اللہم اذا اردت بقوم سوءا فاقبضنی الیک غیر مفتون اللہ چکلتا پہ قوم باندی ارادو کدا عذاب فانبذنی الیک غیر مفتون نمازانتا نزدے کا غیر مفتون چیزنیم کمزور شوئے امتحان کی ما کمزور کو پہ امتحان کی ونجنا برحمتک من القوم الكافرین او خلاص کے منگا پخپل میرا بانا سرد قوم کافرانونا وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى وَأَخِيهِ اوائی اکرمگا موسیٰ علیہ السلام اور ارددتا امور مصلحہ اند الابتلاء تو تکلیف راشی نبیاء عبادت لزور ورکا نو آگا تکلیف بیرتا اللہ آسانی نبی علیہ السلام بعد بچکل غم تکلیف راگے نبیاء بے موز لڈیر زور ورکا نوافل اللہ وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى وَأَخِيهِ وَأَيْ اُقْرَمْنَا مُوسَى علیہ السلام اور ارددتا ان تبوّا لِقَوْمِكُمَا بِمِصْرَ بُيُوتَا چھ جوڑ گئی دے پار دا قوم ستاسو پا مصر کی کورونا وَجَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَا او گلو کورونا پشاند قبلے باندے سمطلب کورونو کے عبادت کوئیو یو حدیث کے راضی نبی علیہ السلام وئی لا تجلوا بیوتکم مقابراو کما قال تو کوروننا مقبری مجوڑا وئی داغی سا مطلب دے سنگا چھ مقبرہ کی مزد کی گی ندغا سے کوروننا مقبری مجوڑی چھ مز فکیڑو کوئی نا کور کی مز کوا او اگا دا چھ فرض دی جماعت کے اگر سنت اللہ کور تلار شا نوافل پا کور کے بہتر دی زنانہ موز پا کور کے بہتر دے نو پا کور کے کوا موز مقبرت مجوڑو چتاڑو کور کے موز نکے پخوا زمان بدے کلو کے پا کور کے با تختہ پوشو جنائے بچو دے دا نو جی جناب وادولا نو آگے لبے سامان کو داج وے والا کو نو پاگا سامان کے با کٹو پاگا سامان کے با ڈریسنگ ٹیبل و سنگار میز بے وطوے سنگار میز با
پاغا سامان کې با کورسای وی خو پاغا سامان کې با یو شیو چاگی تبوی تختپوش تختپوش با د تختی داسې ځای به جوړ کړو او لږ اوچت و او د ځمکې نه به یو لیش اوچت و هغې ته به مخې ته محراب غونې جوړ کړی و نو هغې ته به تختپوش وي او مونځ به په هغې باندې خلکو کو او بهر به په سین کې په غوړي کې یو اوچت غوندې ځای جوړ کړی و هغې ته به دونکاچه وي دونکاچه تاسو به لیدلي یا نه کېدای شي غرونو کې اوس ومي دونکاچه به ورته وي نو هغه دونکاچې سره به مخې ته په دیوال باندې مصله ځوړنده وه نو چې مونځ به یې کو او دس به یې وکړ نو په هغه دونکاچه باندې به بهر مونځ کو او چې به دننه به یې مونځ کو نو هغه تختپوش به په هغې باندې به ودرېدل او مونځ به یې کو نو تختپوش به یې ورسره ورکو زمانه بدلیدا نو اوس د تختپوش ځای د ټي وي ټرالای ونیوه او د تختپوش ځای هغه کمپیوټر ونیوه ټیک دی هغه په خپل ځای دي نو دا نه هم چې هغه دې نه خو تختپوش هغه د مونځ ځای چې کوم په کور کې و هغه خو دې ختم کړه که نه نو په کور کې یو د مونځ ځای هم جوړ کړه که نه یو ځای برابر کا چې کمرې جوړې نو یو ځای پکې مونځ لا جوړ کا چې دې ځای کې به زه او زما بچي مونځ کوو سو دې ځای کې به هغوی مونځ کوي نو د مونځ ځای هم جوړ کا که نه که نی نو جانماز یو ځای کې مقرر کا چې دې ځای کې به جانماز پروت وي او په دې به مونځ کوو کمره کې یو ځای کې جانماز خور کا چې جانماز به دې ځای دې به مونځ کوو وجعلوا بیوتکم قبله نو په جانماز درته ځان بد ښکاري په مصله درته ځان بد ښکاري په تختپوش درته ځان بد ښکاري په دونکاچه درته ځان بد ښکاري او چې کوم د مسلمانانو څیزونه او چې کوم د غیرو اشیاو نو په هغې درته ځان ښه ښکاري وجعلوا بیوتکم قبله نو چې تا هغه جوړ کړي نو ستا ماشومان چې ته مونځ کې اتا ته ګوري نو ماشومان به هم هسې تا سره کتا بری کېږي هغې به خوند ورکوي نو هغوی به د مونځ عادت شي او چې تا هغه نی کړي ته هغوی مخکې مونځ نه کې نو ستا ماشومان خو تش ګډا زده کوي نو ماشومان د یا ګانې زده کوي او یا ګډا زده کوي نو هغوی به د دین نه څه خبر شي تا سره د ماشوم غم دی چې سکول ته هله ناوخته کېږي او شابه ویلېږه سکول ته ضروري دی کالج ته یونیورسټۍ ته خو دا در سره غم و چې دی به قرآن هم زده کوي دا غم هم وساته که نه ماشوم ته هغه هم وښیه که نه نو ټیک دی هغه پې هم ووایه خو د دنیا سبق پې هم ووایه خو دیني پې هم ووایه که نه د قرآن نه خو کم سے کم خبردار کا چې قرآن خو ویلی شي که نه چې سبا بیا قرآن هم ټکې نشي ویلی موسی علیہ السلام ورته وی که د عذاب نه بچ کېدل غواړئ نو کورونو په شان د قبلې کوي کله چې او قوم نه دینداري ختمه شي نو په هغوی بیا عذابونه شروع شي فساداتي عذابونه بدامني او کله چې دیني نو بیا امني دیني نو بیا خوشحالي دیني نو بیا راحت او سکوني وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى وَأَخِيهِ وَيُكْرَ مُنْغَا مُوسَى علیہ السلام ورور دلتا ان تبوا لقومكما بمصر بیوتا چې جوړ کړي د پاره د قوم تاسو په مصر کې کورونه وجعلوا بیوتکم قبله او ګرځو کورونه تاسو په شان د قبله باندې واقیموا الصلاة پابندي وکړئ د مونځ وبشر المؤمنین او زیر ورکا مؤمنانو تا وقال موسیٰ علیہ السلام ورب زمنگا
انکا آتیتا فرعون ملاو زینتان موسیٰ علیہ السلام دیر تنگ شد فرعوننا سلویخ کالا چه ده فرعون دروازه با کلاوی دن موسیٰ علیہ السلام بودارو او توحید و بیانو او چه دروازه با بند شوان موسیٰ علیہ السلام براووتو او سلویخ کالی چغی والی وی فرعون تا اگر نه د خپل ظلم نه منې کېده نه د خپل حد درمای نه منې کېده نه د خپل تکبر نه منې کېده موسی علیہ السلام زړه تنګ شو نو موسی علیہ السلام به دعا شروع کړه وقال موسی علیہ السلام رب زما انک آتیت فرعون وملأه زینة واموالا ورب زما تا ورکړې فرعون لا او وزیرانو داغلا زینتا و اموالا نمائش و مال فی الحیات دنیا پا جوند دنیا کی اللہ تاولا زینت ورکڑے تاولا مالون ورکڑی دی ربنا لی ذلو عن سبیلک وارباد منگا چه انجام داشی چه خطاشی استاد لارنا ربنا اطمس على اموالهم وربض منها محو كد دي مالنا ختم كد دي مالنا واشدد على قلوبهم سخترا ولد دي بسرونو فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم دي ایمان نباڑی ترغی پوری چوینی عذاب دردناک ذکر موسیٰ علیہ السلام باندې بیا ذاتی عملی شروع کری اغل سورہ توحا کی راضی بیا نو چکالے دا ذاتی عملی شروع کرے او عزت دا موسیٰ علیہ السلام وستلی شروع کرن اللہ وی اس دے نسمیگی پزدو لار دے فلا یومنوها تائرہ العذاب العلیم دا موسیٰ علیہ السلام انتے بہادر خزرے تنگ شو شیخ القرآن وی ما خوب لیدہ دشفیو دو ما نو پا خوب کے دا قیامت رز دا او ما سره عبادت دی چه سبا کی پدی کی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے نور صحابہ دی زو نبی علیہ السلام سر اللہ ما او پدی کی او سڑے راگے چاہو مضبوط باڑی گا او لولی اللہ سنے دی تکڑا بدانے دے او سرے سرے سترگی دی غٹے غٹے او نبی علیہ السلام سره خبرې کوي نبی علیہ السلام تو ما وته داوی او داسې ما وته داسې دا لاس وګوسا کی او هغه داوی ما وته دا ما غلې ولې تاسو ته دا ابو رضی الله تعالی عنہ چې دا څوک دی چې نبی علیہ السلام مخکې داسې په دغه کې اړم دی لاس وای اوساله ما ته چې دا حضرت موسی علیہ السلام نه کنه چوی دا موسیٰ علیہ السلام نے نزدہ سے لگ طرف تا شما چا اللہ سوئی راوی اسنچا تا ما ہوئی پکی چا دے دیدہ دورا جذبہ کے دے جو دنیا کی بدے سنگا ہو زرعی تنگ شو ربنا اتمس علام علیہم اللہ معلوم اللہ ختم کے وشدد علا قلوبہم سختی راولی دلائی بزرونو فلا یومنوها تارو العذاب العلیم ایمان نواڑی تراوی چوینی عذاب دردناک قالا قد اجیبت دعوتکما وی اللہ تاکی سر قبول شو استاسو دوار دعا دعوتکما دعا کو موسیٰ علیہ السلام گفتے ہوا قال موسیٰ دعا موسیٰ علیہ السلام گفتے ہوا او دل دعا تا نسبت کئی زکا موسیٰ علیہ السلام دعا گفتا حارون علیہ السلام بی آمین وی یو دعا گفتا بل پی آمین وی نو آمین ام دعا کی راوستا چی دا ام دعا دا دعوتو کمائی زکا ہوئی او بخاری باب تڑے بخاری ذکر کئی دا اتا قول چاگا ہوئی اتا امینو الدعا امین دعا دا نو دا ثابت شو چې آمین دعا دا قرآن سره وما بخاری سره وما
او قرآن سره دا ثابت دي چې دعا پرو آیا ادعو ربکم تضرع و خفیا دعا غواړئ د رب ستاسو نه په اجزاو پر رو باندې و خفیا پر رو باندې. نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وی آمین دعا د نو پرو بیوای آمین دعا د نو پرو بیوای. او حدیث کې راځي من وافقا تامینو تامین الملائکہ آغا سوک چه داغا آمین دا آمین دا ملائکو سر یو شان شو گناہ بوتا معاف شی. نو دا ملائکو آمین چاوری دلے آئی پرو ہوئی کن تیم پرو ہوئی وقت نبی علیہ السلام چه پتے زویلے حدیث کے راضی جمعہ تو گڑنگے دا. نو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا دا پارد تعلیم اگا تعلیم ورکو. نو دا تعلیم دا پارا خلق پتیز ہوئی لگوڑو کے سڑے پا موزو درائی دا ماسفخین موزی ادے و استاد و تناستی ہوئی پتیز ہوایا اگا پتیز ہوئی الحمدللہ رب العالمین. نو اگا دا پارا دا تعلیمی نو آمین پتیز ریلشو دا پارا دا تعلیم. بہرحال کسو کے پتیز ہوئی موز کی گی مندانو ہوئی چنکی گی خود احناف دلیل مضبوط تھے. قالا قد اجیبت دعوتکما نوی ورطا اللہ قبول شستاسو دوار دعا فاستقیما نکلک ادری گئی ولا تتبعان سبیل الذین لا یعلمون او متابدار کی گئی دلار دا کسانو چغی نپوئی گی. نوٹ دلائر خو پی دیر دی بیا او غزان لا مسئلہی منگا دی وقت کے دو قرآن مقاصد وایو کلا کلا یو مسئلے ضرور چی اشارہ ہوکو. وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر او تیر گلمنگا بنی اسرائیل پا دریاب فاتباهم فرعون نو اولاگی ددائی بس فرعون اولاگی ددائی بس فرعون. اتباع کے فائل پا حقیقت کے فائلی تابعہ کے فائل پا حقیقت کے مفعولی تابعہ زید امرن زید امر پسی روان شو او اتبع اولاگی دور پسی فاتباهم فرعون اولاگی دی پسی فرعون لخر داغ بغیون آدوا دو وجہ سرکشای دشمنائنا حتی اذا ادرکو الغرق دے زد آغستے ہو او دشمنای آغستے ہو نو چه در لڑ نو بس پریگی دا کنا نو نا پری خودلی چاہتا ور پسی روان شا اولاگی دور پسی نو دریاب غالی دا چه لڑ موسیٰ علیہ السلام دریاب لا امسار اخلاص اکڑا اللہ بھی امسار اخلاص اکا او دریاب دو زائع شو او موسیٰ علیہ السلام پکی تیر شو داغ فوج تیر شو داغ مرگری فرعون او داغ مرگری میانستا شو را کت شو او چرالل حتی اذا درگو الغرقو تردے پوری چه کلا را گیر گرد لر ڈوبی دو چه دے میانستا شو نبرانا پیو برالی او چرا گیر شو پوش جو ڈوبی گما قال آمنتو او دا مدن لکشمیرا دلا سڑے چراگیر شندے بیاڑی روڑی باسی دے چپا کورسائی دے پاسی دے دیر لوئی متکبر و بدماش و زور ورو دب کمارو او چکالا دے کورسائی میں پریوزی نو بیائی آغا دب کے نہیں پا یو حالتو سیگا کنا سوک بیونی و ازما کورسائی دیر مضبوطا وا و چه کالا بیا دا کورسای میں لرشا نو بیا بے پیه پیه کول بیا دے اسنو مشارفو اول بے سوک نیولے ہو نیب باجور کی مسلمانان پی خودی و نبلزائے نبلزائے بیا بے وی ما خو ندی کڑی ما خو ندی کڑی نو صلح تاکا پور کے صلح زان دورا غٹ گنی دا اکثر دا غسی یا وقت کی او تنو گورنرو او خلقو بایو چه دیو دیر سخت دیو دیر دغلی خو چه کلا بیاد نیوی نو ما تا یاد دی اگر تصویری پا اخبار کی راغلے ہو
بس په پوړو باندې ناستو پولیس راخو او کښې نشه کولی نو سله تکبر کې او سله مستی کې برابر ژوند تېروه طبقې به کوي او مستی به کوي چې راګیر شي نو بیا کار خرابي بیا خښتک ټول ډوندي فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق تر دې پورې چې کله راګیر کېدل ډوبېدو نو ګوره اوس سوره مدونه راښکاږي او دا له خیال ورته وکړه قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين سورة مدونه راکاږي راودو د مدونه خو بیا چته خلاصېږي قال انوی فرعون زه ایمان راوړم شان دا دی نشته د حاجت پوره کوونکی مګر هغه ذات چې ایمان راوړی دی هغه باندې بني اسرائیلو وانا من المسلمین او زما د مسلمانانو نه یو ځل یو تن راغلو باچا سے پس کمرې ته راغی ټیپ یې راوړی و دغه وخت طالب وما یو طالب ما پس راغلی راشه او کس راغلی لوی ګیرې باچا صاحب خواته تللی زه چې رالم نو باچا صاحب ته وایي چې دا انا پکې چاره اوسي دا چاره اوسي او موږ ته خدای مسلمانان ویلي وسماکم المسلمین نو موږ له نوم دا پکار دی باچا صاحب ته ما وی پرې هغه ته مې راپاسه مټ نه مې ونیو دا زما کور چې دا بیټکو هلته مې بوته ما راځه ستاسو مقصد دی وی زما مقصد دا دی چې موږ ته الله مسلمانان ویلي وسماکم المسلمین نو بله مسلمین تنظیم دی زمونږ او تاسو به مونږ سره یې نافسو دا نومونه خلکو ایښودي دي ما ښه چې مسلمین نو تاسو به یې ویاو ما دا خورې تاسو بیا د فرعون ډله یې وی ولې ما فرعون وی چې انا من المسلمین زه د مسلمینو نه دا خو تاسو یو شی وایي دا مطلب نه ما ولې نه دی ستا د هغې دغه مطلب دی زما د دې نه دی ما ته ټیپ یې زر بند که ما بندومه کلاوې که هغه خو ځان له یو شی جوړ ما وایي کلاوې که بندومه منډه مې ونیو هغه به تښتېده ما نیولی ما نه اوس غواړو که ته مسلم ته د فرعون ډلې ما پرېږدم دې چاته وانا من المسلمین وانا من المسلمین او زما د غاړه کې حدود ګناه الله ته الان وقد عصيت قبلو الله یوس ایمان راړې او تا نافرماني کړې پخوا وکنت من المفسدین او ته د مفسدینو نه فالیوم ننجیک ببدنک نو دا ساعتې په اوچت ځای غورځو موږ ستا بدن نجوا مرتفع من الارض هغه ځای ته وایي چې هغه اوچته ډېری نو معنا دا نه چې د نجات نه دی او تا خلاصوه فالیوم ننجیک ببدنک دا ساعتې په اوچت ځای غورځو موږ ستا بدن دې لپاره چې شي ته رستانو خلکو لره نښه ستانه چې رستو راځي چې هغه یې نه ښیي چې وګورئ هغه دا دی چې هغه ډېر تکبر یې کو چې نن یې سترګو کې کوغالي دي او سوړي دي او ککری دا تشه ډوکې دی خوله یې چینګه ده غاښونه یې ښکاري فالیوم ننجیک ببدنک لتکون لمن خلفک آیه دې لپاره چې شي هغه چاله چې رستو ستانه دي نښه وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ او یقینا ډېر د خلکو نه عن آیاتنا لغافلون زموږ د آیاتونو دي نه خبره ولقد بوأنا بني اسرائیل او تاکي سره ځای ورکړی موږ بني اسرائیلو ته ځای د رښتیاو او رزق ورکړی موږ دوی له د پاکیزو څیزونو نه فما اختلفوا دوی خلاف ونکړ حتی جاءهم العلم تر دې پورې چې راغی دوی ته علم ان ربک یقضي بینهم یوم القیامه یقینا رب ستا به فیصله وکړي په میندو دوی کې په ورځ د قیامت
پاغسکی چیو دیگی اختلاف کون کی فَإِن كُنْتَ فِي شَكٍ خطاب دے نبی علیہ السلام تا نبی علیہ السلام کو شک نکو چی اللہ وی کتب شک کے دا خطاب دے دا قسم دا کنائی دا چی پختانوی لوری تاتے اوروم لوری تاتے وام انگوری تاتے اوروم لور تا مور غصشی خو اور انگور تا خبرہ چنگور لوخی نیوی زلی نمور خواخی لور تا علمشی وی ناس تے پاسے نا خوزے نا عرص گندہ دیا لوخی گندہ دیا تش ڈاکی دوتا ناس تا یو وی لور تا خو اور انگور تا نو پختانوی لوری تاتے وام انگور تاتے اورو دا دا خط قسم دا کنائی نہیں پیغمبر پاک تا خطاب کئی مراتنا نور خلق نمانا دا فَإِن كُنْتَ فِي شَكٍ نو گئی تب شک کے داغنا چمنگرا لے گلے تاتا نو تپوسو کدا گسانا چلولی کتاب مخستانا دا پخوانونا تپوسو کا لقد جاءك الحق من ربك تاکی سرا غلطا تحق طرف درستانا اند پخوانو حالتو گورا داغی تپوسو کا فلا تکونن من الممترین نمکے گا تو شک ان گناہ پنزول عذاب کی پدائیو چھ پدائی با عذاب راشی چھ اللہ دلائلو نا انکار کئی ولا تکونن من الذین امکے گا دا کسانونا کذبو بی آیات اللہ چاہی تکذیبو کد آیاتنو دا اللہ فتکون من الخاسرین نشبت تاوانیانونا ان الذین حقت علیہم کلمت ربک یقیننا گسان چولا گی دا غیبان حکم در افستا لا یومنون غی ایمان نراڑی سمطلبو یقیننا گسان چولا گی دا غیبان دے حکم در افستا دا عذابو چھ اللہ پہ عذاب راولی لا یومنون غی ایمان نراڑی ولو جادن کل آیتنو گراش دیتا ہر یو دلیل اگر گراش دیتا ہر دلیل حتی رہو العذاب العلیم ترائی چوینی عذاب دردناک یعنی سمجھ لگو دی باند مہر والے شوئے دے دی ایمان نراڑی کہ ہر دلیل ورطا پیش کے ہاں چکلا عذاب ہوئی بیا وہ ایمان راڑو کو بیا کلا فائدہ ورکی فلولا کانن قریت نولنو یوکلی والا چی ایمان راوڑے وے فنفا ایمانوها فائدہ ورکڑے دیلا ایمان راڑو دائیو اللہ قوم یونسا مگر قوم دی یونس علیہ السلام چاگئی ایمان راڑے نوغیلے فائدہ ورکڑا بولے ذکر آگا وقت کے عذاب نور آگلے آثار دا عذاب خارشیو و عذاب لا نو شروع شوئے نو پاگا وقت کے توبہ قبل دا لما منونو کلا چی دا ایمان راڑو نو لرگا منگا دینا عذاب در رسوائے پا جوند دنیا کے و مطانا ملاحینا سکورکا منگا تریا وقتا او گو خوخر درابستا لآمن من فی الارد کلهم جميعا که خوخر درابستا پا زور باندی ایمان چه پا زور خلق مومنان کول نو ایمان براوڑے واغا چا جسمکا گی ٹولو پیاو زال خو اللہ پا زور بچا ایمان نراڑی دا نخوخی خلقو لے اختیار ورکڑے دے فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر دا چاچ خواہش ایمان دراڑی و چاچ خواہش کفر دیو کی وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ فَإِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا ما وتا دوار لار خولی دی نو که شکر گزار گرزی او که کافر گرزی بیای خوخدا ما وتا لار او خیلی نو پا زورا بچائی ایمان نراڑی اختیار والا ورکڑے دے افان دا تکرہن ناسانو آیت بگنی خلق لرا ترا دی پوری چشی دی مومنان
وما كان لنفسنا ان تؤمن الا باذن الله او نشته او تن لري اختیار چې د ایمان راړي مگر په اجازه د الله باندې ويجعل الرسال الذين لا يعقلون اوس چاله اجازه ورنکي اولي زکه د عمل داسې اتر رسیدلې چې ځان پر راغله نو ګرځي او ويجعل الرسال ګرځي ګن لرا پاو کسانو باندې چې غیدی بی عقل پکې نشته قل انظروا ماذا في السماوات والارض نور توایا انظروا اگوری خبر واخلیو ماذا في السماوات والارض سورة دلائل دی براو کتا اسمان نوزمکو کی یعنی براو کتا دلائلو تلگو گورا کنا وما تغني الآيات والنظر عن قوم لا يؤمنون او فائدن ورگئی دلائل او یراول دا قوم نچه غی ایمان نراڑی فحال ینتظرون نو دی انتظار نگئی تخفیف الا مثل ایام الذین خلو من قبلهم مگر پشان دا عذابون دا کسانو ایام عذابونا مگر پشان دا عذابون دا کسانو چه تیرشیو مخی دینا قل فانتظرونو ورد پیغمبرا انتظار کوئی انی ماکم من المنتظرین زیما تاثر دا انتظار کونگونا پتہ بلگی چه عذاب پچارازی سمن نجی رسولنا نو بیا بخلاص کو منگا زمنگا انبیاء او اگسان چیمان راوڑو کذالکا خبرم دارنگیوا حقا علینا ننجی المؤمنین لازم دی پا منگ باند خلاصو المؤمنانو لائق دی منگ سرا خلاصو المؤمنانو منگا مؤمنان خلاصو وَكَذَلِكَ حَقًّا عَلَيْنَا نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ دارنگی لائق دی منگ سرا خلاصو المؤمنانو خلاصو منگا مؤمنان چاچ پا اللہ اعتماد کردے نوغا اللہ خلاص کردی سورة الانبیاء کے عمر دغا سے ذکر گئی اتات آیات کے فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ قبولہ گلمنگا دعا دی یونس علیہ السلام او خلاص انکا دا غمنا وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ دارنگی خلاص منگا مؤمنان او دلتا ہوئی كَذَلِكَ حَقًّا عَلَيْنَا نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسِ تتمد سورت اورد شرک فعلی کئی وَيَا او خلقو ان کنتم فی شک من دینی کتاسوی بشک زماد دیننا فَلَا عَبُدُ الَّذِينَ تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ نُزَ عبادت نکومت آغا کسانو ستاسو عبادت کوئی بغیر دا اللہ نا لیکن زی عبادت کومت اللہ آغا ذات یتوفاکم چه قبض کئی تاسو لرا داغا اختیار کی آغا قبضہ کیو وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ او ما تا حکم شده چه شمزد مومنانا وان اقم وجهك للدین حنیفا او ما تا حکم شده ان اقم وجهك للدین حنیفا ستابدار کا خفل زان دا آغا دین چاہی کہ بیان توحید اور رد شرک دے داغی دین پسی داغی تابعہ وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ او مکے گا دا مشرکینونا وَلَا تَدُ مِن دُونِ اللَّهِ او مرا مدد کو بغیر دا اللہ نا آغا چندالا فائدہ در کو لشی او ندرلا ضرر در کو لشی آغای مرا مدد کو فَإِن فَعَلْتَ او کتا دا کارو کو فَإِنَّكَ اِذَا مِنَ الظَّالِمِينَ نیاکینا انتبا پا دغا وقت شید ظالمانونا پیغمبر پاکتا ہوئی کتاب بغیر اللہ نا بلسو کرا مدد کو تبا ظالمانو نشی نبل ویلا کم کو جا دے شاگد بغیر دا اللہ نا بابا گان را مدد کئی اوہ ظالم نہیں ہے نفذ شرف تصرف وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ او کورا سیتا تا اللہ لغن تا تکلیف
نشتا دے آگے لری کہونگے بیدا اللہ نبل سوک لا نفد جنس کئی لا کاشفا لہو اللہ ہو و ایرد کبھی خیرن او کہ ارادہ کی بتا باندے فائدے فلا راد لفضل نشتا دے راد کہونگے فضل اللہ نبل سوک ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی ویزا نبی علیہ السلام سر پخار سورو ما او نبی علیہ السلام ما تا شاعت او قدر ترزیا کدا طول دنیا را جمشی او تعالی نقصان در گئی او اللہ نی مقرر کرے ننشی در کولے او کدا طول دنیا را جمشی او تعالی خیر در گئی او اللہ نی مقرر کرے ننشی در کولے کلچ دا عقیدہ سڑی جوڑشی دیتا وی ایمان چھ مالک دا نفع و نقصان یو اللہ دے یصیب بی من یشاء من عبادے رسی بدے نفع و نقصان سرا چاہتے چھ خوشید بندگان دا اللہ نا او دا اللہ دے بہنگ مہربان قل یا ایوہ الناس وائے او خلقو قد جاءكم الحق من ربكم تاكي سرا يتاوت حق طرف درب ستاسونا فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه نچاچه ہدایت حاصل کو نبیشکا فائدہ دے ہدایت زان لدا ہدایت حاصل ایزان دے پارا فائدہ دے ہدایت زان لدا فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه چاچه ہدایت حاصل کو نو بیشکا فائدہ دیدات زان لدا علامہ ابن قیم زکوئی فتدبر القرآن ان رمت الہدا فالعلم تحت تدبر القرآن فتدبر القرآن ان رمت الہدا قرآن کی سوچو کا کہ ہدایت غالی فتدبر القرآن ان رمت الہدا فالعلم تحت تدبر القرآن علم دا قرآن پر تدبر کے دے چھتا قرآن کے سوچو کے نو قرآن کے سوچو کا فمن احتدان چاچے ہدایت حاصل کا فإنما يهتدي لنفسه نو بیشک ہدایت حاصل دے پار دے خپل ځان یندلے فائدہ وا ومن ضل سوچ گمراہ شو فإنما يضل علیہا نو بیشک سزا گمراہ دا پدو وما نا علیکم بوکیل او نیم ازا پتاسو باندی ذمہ دار وَتَّبِعْ مَا يُوحَى إِلَيْكَ نو تابع شادانی چه وحی کولشی تا ترغیب ورگئی قرآن کریم تا وَتَّبِعْ مَا يُوحَى إِلَيْكَ تابع شادانی چه وحی کولشی تا نو دا قرآن پر خود رہے اپنور سے سار دے وَاسْبِرْ او صبر کوا حتی حکم اللہ ترغیب بلج فیصلو کیا اللہ استاد مرگ تر مرگ پورے با اڈاڑے او تر مرگ با صبر کے حتی حکم اللہ ترغیب بلج فیصلو کیا اللہ دا فتح یا استا مرگ یا فیصلہ دا فتح وَهُوَ خِيرُ الْحَاكِمِينَ او دا اللہ وراد فیصلی کا انگونا سورت دو ایسے ہو اولا ایسا کی اویا یاتنو او پائی کے مقاصد اربعہ لیا مرارن او دویم ایسا کی تخفیف ورکو بذکر دو امم سابقاو او ترجیح و بہادری ورکو لا واقعاتو باندے چگورا موسیٰ علیہ السلام سورہ بہادرو اگورا نوح علیہ السلام سورہ بہادرو نو تم زان کی بہادری پیدا کا وَتَّبِعْ مَا يُوحَى إِلَيْكَ وَاصْبِرْ حَتَّى يَحْكُمَ اللَّهُ وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ مخی بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير من لا تعبدوا إلا الله إنني لكم من نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه متعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإن يخافوا لكم عذاب يوم كبير من الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير ألا إنهم يكتمون صدورهم يستخفون على حين يستخفون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور وما من دابة
دابة في الأرض يعلم رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحدثون ولا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم محاط بهم ما كانوا به يستهزئون ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح كفور إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير فلا لك تارك بعض ما يوحى إليك كل صدق يقول لولا أنزل عليك كنز لو جاء معه ملك إنما أنت نذير من الله على كل شيء وكيل من يقول ما افترى قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وجوبا سكات من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون أفمن كان على بينة من ربه يتلو شاهد منه من قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من العذاب فالله موعظ فلا تكن في مرية منه إلا الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول شهد هؤلاء الذين كفروا على ربهم لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغون عوجا وبالآخرة هم كافرون أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض ما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون صومهم وما كانوا يبصرون أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات واهبطوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. سورہ ہود مکی سورت دے نزول کے 252 نمبر پس دے سورہ یونس نازل شده دے او ترتیب دے سورتونو کی 11 نمبر دے پس دے سورہ یونس نا سنچ ترتیب مصحفی کی پس دے سورہ یونس نا دے نو ترتیب نزولی کی ہم پس دے سورہ یونس نا ترون دی سورت ربط دی سورت مخی صورت سرا پگن وجوہ باند دے مخی صورت کے انکار دا مشرکین ذکر کا شاید دا مسئلے دا توحید نا انکار کرو ندی صورت کے انجام دا مشرکین ذکر کئی چاہ دا مسئلے دا توحید نا انکار کرو ندا غی انجام گو رئی یا مخی صورت کی مسئلہ توحید ثابت اکڑا پا ادلہ و اقلیہو ندی صورت کے ثابتائی پا ادلہ و نقلیہو ندی پارا چھ مسئلہ مبرہنہ مدلل شی پا دلائل و اقلیہو او دلائل و نقلیہو باندے یا مخی صورت کی واقعہ نوح علیہ السلام مختصر ذکر کڑا نو دی صورت کی تفصیل کئی دواقی نوح علیہ السلام نو تفصیلان ذکر کئی نو دی وجنا ورپسے راڑو یا مخی صورت کی ہوئے وَاتَّبِعْ مَا يُوحَى إِلَيْكَ آخر دو صورت کی نو دی صورت کی اگر ما یوحا خی کتاب احکمت آیاتو چراوائی شویدہ نواس شویدہ کتاب احکمت آیاتو اگا دا کتاب دے چھ مضبوط دی دلائل یا مخ کی صورت کے اتدیر شمعات کی آیت نمبر 38 کی مطالبہ و دی صورت مشرکینونا چھو صورت راڑی بشاند قرآن کریم نو دی صورت کی مطالبہ دا دلس صورتونو
چکه اتفاق او اتحاد نراضی نو زی هر قبیله جدا جدا صورت راڑی نو مخی صورت کی مطالبه دی او صورت نو دیوی زمانگا اتفاق نرازی زچ اتفاق نرازی نو دی صورت کی مطالبه دلس صورتنو چار یوز جدا جدا راڑی امتیازات دا صورت دا صورت ممتاز دے دنور صورتنا پا تفصیلی واقعی باندے دا حضرت نوح علیہ السلام نوح علیہ السلام واقعہ پا دی صورت کی سن تفصیل سر بیانی ندا سے بل صورت کی نشتے دارنگی دا صورت ممتاز دے پا مطالبے دا استغفار دا توبے دا مخلوقاتنا چھپا دی صورت کے مطالبہ کئی دا مخلوقاتنا دا توبے اور دا استغفار چھپا توبہ واسی اللہ تراؤ گردئی دارنگی دا صورت ممتاز دے پا مطالبے دا لسو صورتنو باندے بیاشر سور مثلے دا صورت ممتاز دے پا مطالبے دلس صورتنو چابدی صورت کے دا دارنگی دا صورت ممتاز دے پا ارمان او افسوس دلوت علیہ السلام چلوت علیہ السلام کے مرمان او افسوس کرو چلے تلیبکم قوتنا واوی الى رکن شدید آغا پا دی صورت کے ذکر کرے چلوت علیہ السلام میں ارمان دے چھ زمان قوم میں یا یو مضبوط سڑی سارا زمان پناوے چھ ما تاو سارا قتلوے تاسو زمان دے مرمنون بیزتی سنگا کوئی خلاصہ صورت پا دی صورت کے سالور اہم خبر بیانی یو خبرہ العبادت للہ وحدہ چھدی یو اللہ عبادتو کئی دویمہ خبرہ نفذ شرف العلم بغیر اللہ نا چھ بغیر دا اللہ نا بل عالم الغیب نشتا یو اللہ عالم الغیب دے دویمہ مسئلہ ترغیب فی تبلیغ ہو چھ مسئلہ اورا سوئی اور ترغیب ورگئی چھ مسئلہ بیان کا سلورمہ مسئلہ تسلی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوہی و مبلغ تھا تسلی ورگئی دا سلور مسئلے پدی صورت کے اولا مسئلہ العبادت للہ وحدہ شدیو اللہ عبادتو کئی دا اول ذکر گئی دوی میات کی اگو رئی دوی میات اللہ تعبدو الا اللہ چھے عبادت مگوئی بیدا اللہ نربل چاہ نسو مطلب دیو اللہ عبادتو کئیو اللہ تعبدو الا اللہ عبادت مکوئی بیدا اللہ مدبل چاہ بیا دویم زل آیت نمبر 14 سوار لسم وَاللَّهَ إِلَهَ إِلَّا هُوَ وَاللَّهَ إِلَهَ إِلَّا هُوَ نشتہ دے آجت پورا کرونگے بغیر دا اللہ نا یو اللہ آجت تُنے پورا کئیو بیا درم دل آیت نمبر 25-25 وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ إِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُّبِينٌ اللہ تعبدوا الا اللہ چھے عبادت مکوئی بیدا اللہ مدبل چاہ اللہ تعبدوا الا اللہ عبادت مکوئی بیدا اللہ مدبل چاہ
بیا سلورم ځل آیت نمبر 50 کې هود علیہ السلام وی قال یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره. هود علیہ السلام یا قوم اعبدوا الله وازما قوم عبادت کئی دا اللہ ما لکم من الہ غیره. بیا آیت نمبر 61 یوشویتم کے وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. قوم دیو اللہ عبادت کئیو ما لکم من الہ غیرہ. بیا آیت نمبر 84 سلورت آئیم کی وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. دیو اللہ عبادت کئیو نشت تاسولا بیدا اللہ نبل الہ. نو دا بیائیے آیت نمبر 123 تیراولی یوسر دروشتم آیات آیت نمبر 123 اخیری آیات فَعَبُدُوا وَتَوَكَّلَ عَلَيْهِ فَعَبُدُوا وَتَوَكَّلَ عَلَيْهِ. عبادت کدا اللہ وتوکل علیہ زان سوار پا اللہ باندے او کدا داوی یادی کے راجمے کی بیالا مزیو صدا داوی راجمے کی اللہ تعبدو الا اللہ اللہ تعبدو الا اللہ واللہ الہ الا ہو واللہ الہ الا ہو. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ فَاعْبُدُوهُ وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ. دیو اللہ عبادتوں کا دیم مسئلہ چھ عالم الغیب بغیر دا اللہ نے بنسوک نشتا او یو اللہ عالم الغیب دے ندا پدی صورت کی بیا ذکر گئی. یوزل آیت نمبر 5 آخر دا آیات 5 آیات چھ عالم الغیب یو اللہ دے او بغیر دا اللہ نبل عالم الغیب نشتے. آیت نمبر 5 بولے 5 آیات یعلم ما یسرون وما یعلنون یعلم ما یسرون وما یعلنون یعلم ما یسرون وما یعلنون. بیاش پاگم آیات وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها یعلم مستقرها ومستودعها کل فی کتاب مبین. علم غیب اللہ زان لثابتی او دا غیر نے نفی کئی. یعلم مستقرها ومستودعها کل فی کتاب مبین. ہر یوشے پہلم دا اللہ کی دخارا. بیا آیت نمبر 31 یو دیر سمو گو رئی آیت نمبر 31 یو دیر سم وَلَا قُلُوا لَكُمْ إِنِّي خَزَائِنُ اللَّهِ وَلَا عَلَمُ الْغَيْبَ وَلَا عَلَمُ الْغَيْبَ زن بوئیگم اپ غیب باندے وَلَا عَلَمُ الْغَيْبَ زن بوئیگم اپ غیب باندے. نوح علیہ السلام عالم الغیب ندے وَلَا عَلَمُ الْغَيْبَ ابو الانبیاء دے وَلَا عَلَمُ الْغَيْبَ اغوی زن پوئیگم اپ غیبو
ما تا دا غیب پتا نشتا. بیا آیت نمبر 47 وصل اختما. قال رب انی اعوذ بک ان اسألک ما لیس لی به علم. وی نوح علیہ السلام زی پناہ وارم بتا سرا چه سوال حکمت اللہ ما لیس لی به علم دا غصہ چنوی مال رپاگی باندی سیلم ظالم الغیب نیما زب غیب باندی نپوئی گما. بیا یو کم پانزوستم آیات آیت نمبر 49 یو کم پانزوستم. تلکا من انباء الغیب نوحیہا الیک دادا خبرون غیب ندی نوحیہا الیک وی قوم غد دی تاتا تعلیم الغیب نہیں مادر توہی اکڑا اللہ وی نفذ الغیب دا نبی علیہ السلام نا. تلکا من انباء الغیب نوحیہا الیک دادا خبرون غیب ندی منگا دی وحی کوتا تا. بیا آیت نمبر 57 و 50 آخر. ان ربی علا کل شئن حفیظ ان ربی علا کل شئن حفیظ یقینا رب زمان پار یوشی باندے نگاہ بان دار سنا خبر یو اللہ دے. ان ربی علا کل شئن حفیظ یقینا رب زمان پار یوشی باندے نگاہ بان دار سے پتا اللہ تدا ما تا پتا نشتا. یا 15 یا میات 75. فلما ذهب عن ابراہیم الروح وجاء البشرى یجادلنا فی القوم اللوت. وگرا ابراہیم علیہ السلام تا پتا نوا صدام ملائک دی او گدا انسانان نو عالم الغیب دی او اللہ. نو آیت نمبر 123 وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اللہ لرا علم غیب دبرا وخط دی نو عالم الغیب دی او اللہ. بغیر دا اللہ نا بلسوک بپٹو سی زنو باندی نپوئی گی نفذ علم غیب. درم مسئلہ تسلی نبی علیہ السلام تا. اور دا دو سمیات کی آیت نمبر 12. فَلَعَلَّكَ تَارِكٌ بَعْضَ مَا يُوحَىٰ إِلَيْكَ وَضَائِقٌ بِهِ صَدْرُكَ. تنگی تسلی نبی علیہ السلام تا. فَلَعَلَّكَ تَارِكٌ بَعْضَ مَا يُوحَىٰ إِلَيْكَ وَضَائِقٌ بِهِ صَدْرُكَ. تنگی پدے باندستا سینا نظرم تنگوا. نبی آیت نمبر 123 تسلی نبی علیہ السلام تا. وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ. اللہ توا پس کی ٹول کارونا نظرم تنگوا اللہ با حساب کئیو. وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ. سالورم مسئلہ ترغیب تبلیغ چھے مسئلہ اورا سوا مخلوق تا مسئلہ بیان کا. ندا آیت نمبر 12 کی اگری دولسم کی. انما انت نذیر بے شکات یرون کے ستاکار داوی جتب خلق یریدا اللہ دا عذابنا. انما انت نذیر واللہ والا کل شیئن وکیل. بے شکات یرون کے. نو آیت نمبر 123 گو رئی آخر کے. وَتَوَكَّلَ عَلَيْهِ او زانو سوارا پا اللہ باندے. مسئلہ بیان ہوا وَتَوَكَّلَ عَلَيْهِ او زانو سوارا پا اللہ. اخیری آیات کے سلور والا مثال راغون کل. وَتَوَكَّلَ عَلَيْهِ او زانو سوارا پا اللہ باندے. نصورت کے سلور مسئلے بیانی
یو العبادت للہ وحدہ یو اللہ عبادت کئی دیمہ مسئلہ غیب دان یو اللہ دے عالم الغیب یو اللہ دے بغیر دا اللہ نبل عالم الغیب نشتے دیمہ مسئلہ ترغیب تبلیغ مسئلہ مخلوق تورا سوا او سلورمہ مسئلہ تسلی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او ہر یو مبلغ تا ترجمہ الف لام را اللہ پوئی بمانا دی حروف باندے اول کی چھ الف لام رائی دکم صورت نوی توی زوات الرا او بزوات الرا صورتنو کی اول ترغیب ورگئی قرآن کریم تا کتابنو کمت آیاتو ترغیب قرآن کریم تا دازی مشان کتاب دے مضبوطی دلائل دے او کمت آیاتو نو گتوائی چه محکم دی آیاتو نددو نو بیا اصول فقہ والا تقسیم کرده محکم دے مجمل دے پلانے دے پلانے بیا خواه صحیح نشو نو دلتے مانا کہ منگا اشکال لرے که اور ازی تراجم بیاو گورا نو پائی کہ منگ دا مانا دا حکمت آیاتو مضبوط دی دلائل او بیا واضح دی طرف آدھے حکمت والا و خبردارنا اللہ تعبدو الا اللہ خبر داوا چه عبادت مکوئی بیدا اللہ میں دبل چا اننی لکم منو نذیر و بشیر اس بات در رسالت زیما تاصلہ طرف دا اللہ نا یرا ورگون کے زیر ورگون کے وان استغفروا ربکم او بخنا وارید ربستاسونا اور آو گردائی دی اللہ تا یمتکم مطان حسنا توبی طلب کئی دٹول خلقنا ثم توبو الیہ یمتکم مطان حسنا سکا بادر کی تاسلوا سکا خیستا تریاو نیٹی مقرر پوری ویوتی کل دی فضل فضلہ اور بگیر خاون توحید لا درجہ توحید ہر خاون فضل اللہ درجہ قروالی چاچ دا اللہ توحید بیان کو نغلبا اللہ داغی درجہ داغی مقام ورکی چاچ دا اللہ کتاب ہوئے داغی درجہ ورکی وَإِن تَوَلَّوْا كَوَاوْرِ دَيْ تَاسُو فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ غَيَّرِيكُمْ بَتَاسُ دا عذاب رَدِلُوِنَا سمطلب چاچ دا اللہ کتاب پر خود دا اللہ کتاب نو آوری دا نو اللہ بولا لوی عذاب ورگئی قیامت کی چھ قرآن نشاتا اگردو قرآن پر خود علامہ ابن قیم زگوئی نبذو کتابکا من ورائی ظہورہم وتمسکو بزخارف الحزیانی ستا کتاب اللہ شاہتا وردو اب بیہودہ خبرو باندن خطی دینو فالعلم قال اللہ قال رسولو قال صحابتهم الارفانی علم آگا دی چا اللہ پیغمبر ویلے ہو صحابہ ویلے ہو نو قرآن شاہتا وردو الاللہ مرجوکم اللہ تواپس کے دل ستاسو دی مخی سورہ یونس کے مسلور میعات کی ویلیو وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ او دا اللہ دے پار سبان قدرت والا اللہ انہم یسنون صدورہم خبردار دی اڑی اخپل سینو لرا لیستفو منہو دیر پارا چپٹ شدینا دے ذان پٹائیو قرآن تا نکینی دے قرآن ناوری او پٹیگی اللہ ہی نیست اشاون سیابا انو خبردار کلا چھ دئیے چاہی پزان باندی جانی سادرون او شڑائی او مخپٹ کی تو قرآن وے دے مخپٹ کڑے دے تصویر اڑائی یعلم ما یسرون و ما یعلنون نپوہ دے اللہ پاگا چھ دئی پٹائیو او پاگا بانیش دئی خیارہ کئیو او دا اللہ دے پوہ پرا جنود سینو وما من دابت فی الارض او نشت علیہ زندہ سر پزمگا کے اللہ علی اللہ رزقها
مگر اللہ سخا رزق دے ہر چال رزق ورکی ما اقران اللہ پہوا کی رزق ورکی چنجلا دلرگی دن رزق ورکی مارغان اللہ پوگو کی رزق ورکی میگلا دزمکی دن رزق ورکی ہر چال داغ رزق ورکی سپیل رزق ورکی خانزیل رزق ورکی نو طالب ندر گئی سزان دے لیوانے کڑے او دین دی پر خود دے وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها نشت دے او دین دا سر بزمکا کے مگر اللہ سخا رزق دے دابا ما یدب علی الارض چھ بزمکا باندی گرزی ویعلم مستقرہ و مستودعہ او پوہ دے اللہ پزائد او سیدو دا غیبان دے او پزائد آمانت کی خودو دا غیبان دے کد مور بگیڑا کیو دنیا تراغے دنیا کیو قبر طلال قبر کیو قیامت کی بپاسی کلن فی کتاب مبین او طولا پہلم دا اللہ کی دکھارا والذی خلق سماوات والارض دلیل عقلی دا اللہ غزاد دیچ پیدا گڑی اسمان نظم کے فی ستت ایامین بشفاگو لامو کے شفاگو ساعتنو کے شفاگو امرونو کے حکمنو کے وکانا عرشو علی الماء او ورس دا اللہ علی الماء پوگو باندی یعنی آگا مقام باندی چالتی دا نظر انتہاوا ما یعنی سڑے چھے خوشی بیابان کی اولاری او لر گورے اوبو بخیاری سڑے وی گنی مخ کے اوبو دی او چلار چنو بنی نبی علیہ السلام نے تپوس کرو وَإِنَّ كَانَ عَرْشُنَا قَبْلَ أَن يَخْلُقَ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ ویچ اسمان او زمکلانو پیدا زمن رب کم زائیو قال کان فی اما نبی علیہ السلام یہاں مقام کیوں چل دے نظر انتہا دا یعنی چاہ نظر وطن رسیدو او اللہ ہر مقام کے علم بے اعتبار دے والذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام وکان عرشو علی الماء علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ لکلی نثبت ما ثبت لنفسی وننفی ما نفع نفسی من غیر نسیان منگا اللہ لثابتو آیا چھے اللہ زان لثابت کری دی نفی کودہ اللہ نا آیا چھے اللہ نفی کری دی او غلی پاتی کی اداغن چھے اللہ تے غلی پاتی شوئے دے ادھے کی چھیڑتا ساجت دے بس اللہ چھے سویلی دی اگر منگا بنو زمن پی ایمان دے مخ کی اللہ تا پتا دا چھے سنگا دے بلکہ امام ابن تیمیہ لکی او اصول سنت کے حضرت شیخ القرآن اگر نکل کری دی زمانگام داغا مسلک دے الاستواء معلوم والکیف مجهول والسؤال عنه بدعت دے امام مالک خود امام تیمیہ نکل کرے او شیخ القرآن بیاد امام ابن تیمیہ نکل کرے چھے نا الاستواء معلوم والکیف مجهول والسؤال عنه بدعت استواء معلوم دا چھے استواء العرش کیفیت مجهول لے چھے سنگا دا سنگا ندا منتمی سے پتا والکیف مجهول والسؤال عنه بدعت او دے بارا کی تپوس کل بدعت دے سلے تپوس کے بل من پا دی ایمان دی چلستے ہو استوال الارش لیابلو حکم ایوکم آسانو عمالا دیر پارا چیز محیشو کی پتاسو چکمی استاسو ناقیستا عمل کرونگے دے آسانو عمالا نہیں ہوئے اکثر عمالا نہیں ہوئے چدیر عمل کرونگے فضیل ابن عیاض ہوئی آسان عمل آگا دے چگہ مطابق دے سنت دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَلَئِن قُلْتَ إِنَّكُمْ مَبُوسُونَ مِن بَعْدِ الْمَوْتِ
او کته وای دیتا چې تاسو پورته کیدونکي من بعد الموت پس د مرګ نه. د نبی علیہ السلام عقیده سره مرگ بدر باندې راځي نو د دینه باس بعد بیا پورته کیږي ادي وینه نه مرګ نشته دې باندېانو عقیده شاباش. انکم مبعوثون من بعد الموت لا یقولن الذین کفروا ایا کسان چې کفر کړي دي ان هذا الا سحر مبین دا مگر جادو ښکارا. مخکې سورہ یونس کې دې آیات کې ویلو وَلَئِنْ أَخَرْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ وَرُسْلُكُمْ مِنَ دَيْنَ عَذَابَ إِلَى أُمَّةٍ تَرْيَوْنِ پورے امت بگانو مانو باندې راځي. امت په معنا د ډلې لگا سورہ قصص دروشتم آیات کی راځي آیت نمبر 23 وَجَدَ عَلَيْهِ أُمَّةً مِنَ النَّاسِ يَسْكُونَ وی منده په دې باندې او ډله د خلکو نه یسکون چې ګډه او بکولې خپلو ګډو بیزو لارا. امت په معنا د ډلې سورہ قصص آیت نمبر 23 دروشتم. دارنګه امت په معنا د طریقې سره راځي لکه سورہ زخرف دروشتم آیت نمبر 23 سورہ قصص دروشتم آیات او سورہ زخرف هم دروشتم آیات پا مانا دو طریقہ انا وجدنا آبانا لا امتن و انا لا سارهم مقتدون منگا مندلو خفلو مشران لرا لا امتن پا یو طریقہ باندے. نو آلتے امت پا مانا دو طریقے امت پا مانا دو رجل قوی مضبوط سڑے تکڑا سڑے لگا سورہ نحل آیت نمبر 120 کے ابراہیم علیہ السلام ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ. ابراہیم علیہ السلام یو مضبوط سڑے ہو عاجزی کروں گے وہ اللہ تا. دارنگی امت پا مانا در نیٹے او در ٹیم لگا دلتا وَلَئِنْ أَخَرْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ كَرُسْتُكُ مَنْغَا دَيْنَ عَذَابَ إِلَىٰ أُمَّةٍ مَعْدُودَةٍ تر یو نیٹے مقرر پورے. نو باز خلق پا مانو نپوئیگی نو غارزا یو مانا والی اوئی خیر دی دنیا گڑا وڑا دا نو آرسا گڑ وڑ کیا لَا يَقُولَنَّ مَا يَعْبِسُ نو خامغا وائی دے ما یا بیسوز شیده چه بندی که دیلارا دے ٹوکی شروع کی اگا عذاب خویرا نوے غطا چوے حسا بند کو اللہ یوم یاتیم خبردار پا غورز بانی چراش دیتا عذاب نبیارو لشود دینا وحاق بیم ما کانو بی استازیون او نازل بشی بدائی باندے آغا عذاب چه دے ٹوکی کون کی واغی پورے وَلَئِنْ أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً او کو سکو منگا انسان تا دخل طرف میرا بانی او بیال رکو دی میرا بانا رددنا انہو لیعوس کفور نو دیوینا امیدنا شکر دا اللہ نا چھ بیاتے اگا نعمت خوشحالائی والا ورکو او بیاغا خوشحالائی تنوالو نو دینا امیدی یروی دا ما سر سوشو ما سر سوشو وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ نَعْمَاءَ او گو سکو من دتا خوشحال آئیو پس دا تکلیف ناچرا سیدلی دتا اول تکلیفونی عاجزی غربتی او من دبان خوشحال آئی راولو مال ورکو عہدہ ورکو نو دے سوئی لا یقولن ذاب سیئات عنی نوائی دے لال تکلیفون زمانا تکلیفون وخوئی لالو انہو لفرحون فخور او دیوی مستی کرونگے او فخریہ کرونگے چه خوشحالائی براچی غربت ختم شو اللہ والا مال دولت ورگو نو بیا چه پلار روانی کنافی لٹپ ورگئی او یہ پروانی شتے ہوئی لگو او پروانی شتے ہو دیر مستائی کی بیا اِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا مگر آگسان چاہی صبرو کا وعملو صالحات و عملو کننے کا
اولئک لهم مغفرت و اجر کبیر دا کسان جی دے لے بخنا و اجر لوی فلعلک تارکم بعض ما یوحی الیک نشاہد جت پر خودن کے بعض یا غلا چوائی گولشی تاتا وضائکم بی صدرک او تنگی پا دے بانستا سینا انسانی او انسان باندې دا حالت راځي کله کله سړی زړه تنګ شي یاره پرېږده دا ترکمې به زه دی سره زړه سړی کوم او ترکمې به زه اړم ما نو زړه تنګ شي او سړی وایي پرېږده مړه ما چې څه کوي دی شیخ القرآن الله دې پرې رحمتونه ولیږي وی زما زړه به تنګ شو کله کله نو ما به وی چې زه بچو ته مې توحید به وښیم خپلو خپلوانو ته مې مسله وکړه شپې مې خوب ولیده چې لوی میدان دی او په هغې کې یو ګوره ونه منځ کې ولاړه ده او دنیا را جمع ده زه لاړم د هغه ونې لاندې ما چې وګورم چې دا څوک ناست دي چې خلک ورته راغونډ دی چې زه لاړم نو ابراهیم علیہ السلام ډډه والی دا یو ښایسته سړی دی او پروت دی زه د هغه خپو ته کېناستم او ما ورله چاپي شروع کړه نو ما ته ابراهیم علیہ السلام وایي پاسه دې خلکو ته یو صورت ووایه په خپل طرز باندې نو ما ورته وایي چې عورت ستا مخکې به څنګه ووایم وایي نه خوند راکوي پاسه په خپل طرز یو صورت ووایه ویزه پاسه دما او ما سوره حمیم سجده شروع کړه او چې کله زه دې آیاتونو لوالم چې استکبرو ای ځان غټو ګاڼه یو څو کسه راپاڅېدل او ما ته وایي بس کا نه اورو ستا قرآن بس کا ستا نه اورو وی هغه کسان ما پېژندله او هغوی شور جوړ کړ دی دا شور کئی اوزا صورت واما صورت ختم شو چه ما بیان ختم که اوزا که ناستم او ما وکتل دا ابراهیم علیہ السلام نا اننگی دا سی سرشوی تا بوی انار پا کنن جوڑ شوی دی اوی ما تاوی هاولائی عادو قومی کا و سمود قومی کا دا ستا دا قوم عادیان و سمودیان دی عادیان و سمودیان چې څنګه و دا ستا د قوم عادیان و سمودیان دي نو که ته موږ سره راځې موږ سره خوشحاله نو ته به دغسې بیان کې او دی به خلاف کوي او که موږ سره نه خوشحاله نو بیا کښېنه ادې کې زه راپاڅېدم چې زه راویښ شوم اودس مې وکړ نفل مې وکړل او د الله نه مې معافي وغوښته چې زه به مسله کوم بیا مې سهار شروع وکړه د انسان فطرت دا دی کله کله ستړی شي ستومانه شي فلعلک تارکم بعض ما یوحی الیک شاید چې ته پرېښودونکی بعض هغه چې وایي کولی شي تا ته وضایکم به صدرک او تنګي په دې باندې ستا سینه ان یقولو دې وجه نه چې دی وایي لولا انزل علیه کنز اولن راضی پدوان خزانه یاد راشد سغا فرشتا انما انت نذیر نبی شکت یرون کے او اللہ دے پاری ہوشی باندی ذمہ دار ام یقولون افتراہ زجر ورکی منکرین دا قرآن و رسالت لا آیا وائی دائی جوڑ گدیلا نبی علیہ السلام نزاننا ورطوایا راڑی لسورتنا پشاند دے قرآن مفتریات اندزان جوڑ کے شوی سنچ قرآن پخپل مدعا دلیل پیش کئی نزائی تاسو امراڑی یو دغس دلیل پیش کئی وَدُو مَنِ سَتَعْدُ مِن دُونِ اللَّهِ اورا مدد گئی آسو کا جتاسو توان لرئی بغیر دا اللہ نا ان کنتم صادقین کئی تاسو رشتینی نو کدائی قبولتیاو نکلستاسو فعلمون خکلک شئی خپو شئی انما انزل بعلم اللہ صدا قرآن لالی گلشو دے پہلم دا اللہ وَأَن لَا إِلَهَ إِلَّا هُ
او شاندار او اللہ الہ الا ہو او یقینا نشت دے حاجت سرگون کے بغیر دے اللہ نا نو آئی تاسو غاڑا کی خودون کی من کان یرید الحیات الدنیا تخفیف اخروی سوچ ارادہ گئی دو جوان دنیا او دو زینت دنیا نو اب رب ورگمگا دیلا بدلدا مدنو دی پدی دنیا کے یعنی سا مطلب عمل کو دا آخرت او گھٹلے پی دنیا دا پارے کو ختمنے کول پتراؤ کے خود پارا دا پیسو جنازے لت خود پارا دا اسقات کار کو دا دین خود دنیا دا پارا نو اللہ دنیا کی باور کما وهم فی آلائی خسونو دی لراؤ بدی کی کمیو نکڑیشی اولئک الذین لیس لهم فی الآخرت الا النار او دا کسان چی دی دا کسان دی چنبوی دی لرپ آخرت کی مگر اور او برباد بشی آج دی کڑو پدی دنیا کے ذکر نون دے پارے کڑو دنیا دے پارے کڑو وباطل ما كانوا يعملون وباطل دي آج دی کول افمن كان على بينة من ربه دلیل عقلی آیا آسو چغیب دلیل باندی طرف درب ددنا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویدلو شاہد منو او لگی دد سرا شاہد منو یا گواد طرف دا اللہ نا ویدلو شاہد منو مراد قرآن کریم چالا راولی گو یا مراد شاہد جبریل امین ومن قبلی کتاب موسیٰ دا دلیل نقلی او مخی دینا کتاب دا موسیٰ علیہ السلام پیشوا میں ربانی اولائک یؤمنون بھی دا کسانی من راڑی پا دے باز خلق دے دا یتلو شاہد منو ویو یہودی راغلے اغد نبی علیہ السلام تائید کرو مکی تا یہودی کا لراغلے اصورت مکی دے تو شاید نہ مراد دے یا قرآن یا شاید نہ مراد دے جبریل امین ومن قبلی کتاب موسیٰ امام و رحمہ او مخید دے قرآن کتاب دے موسیٰ علیہ السلام پیشوا میں ربانی اولائک یؤمنون بھی ندا کسان ایمان راڑی پدے قرآن او چاج کفر کو پدے قرآن ڈالنا فنار موعدو نور زائد دے لوست دے فلا تکفی میرے آدمنا نمکی گتا ہے پر شک دے دا عذابنا انہو الحق من ربک دا عذاب اشتیاد طرف دربستانا یادا قرآن ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون لیکن اکثر خلق نے ایمان نراڑی ومن اظلم ممن افترا اللہ کذبا او سود زیاد ظالم دے درو جوڑا انگو کے داغا چانا چھ جوڑ اکڑل پا اللہ باندی دروغ اولائکا یوردون علی ربیم دا کسان و پیش کشی پر رب دائی باندے ویقول الاشہاد او بوائی گوان هؤلاء الذین کذبوا علی ربهم دا دیا کسان چغی درو ویلو برد دیوان دے علا لعنت اللہ علی الظالمین نو خبردار لعنت اللہ دے بظالمانو باندے الذین یصدون عن سبیل اللہ او ظالمانو تعریف در تکی دا غی صفات در تبیانی یو الذین یصدون عن سبیل اللہ ظالمانا کسانی چھ بندی خلق لودا اللہ دی کتابنا تیم ویبغون آئی وجہ او لٹی دل رکھگوالے درم وهم بالآخرت هم کافرون او دی پا آخرت باندی هم دی منکر اولائک لم یکونو موجزین فی الارد ندا کسان چی ندی دی کمزوری کون کی اللہ لگا پسمکا کے وما کان لہو من دون اللہ من اولیاء او نبوی دی لگا بغیر اللہ نصر دوستان یضاف لهم العذاب دو چند بکڑشی دی لگا عذاب
ما كانوا يستطيعون سمع او نبید نودی شتوان لرد اوریدل قرآن وما كانوا يبصرون او نودی کتون کی قرآن لرا نے قرآن اوریدل او نے قرآن کتلو ذکر ازائی جہنم شو اولئک الذین خسروا انفسهم ندادیا کسان شتاوان کے وردول قل زانونا وظل عنهم ما كانوا يفترون ورب بشدینا آغا درو بچ دی جوڑا ان کی وغیلا دنیا کے خود درو جوڑ کریو بیاو فائدہ ورنی کی لا جرم انہم فی الاخرت هم الاخسرون خام خا یقیناً دی باخرت گرن دی بی تاوانیان ان الذین آمنوا اس بشارت مومنان اللہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات یقیناً کسان چگئی ایمان راڑ او عمل اکنیک عمل صالح ستوئی اسے بسالے علم یزان با عمل جوڑئی نا قاضی بیزائی ہوئی الصالحات من الاعمال ما سوغا شر نیک عمل آغدے چگا شاری مقرر کڑئیو پیغمبر پاک کڑئی صحابہ کرام کڑئی خلفاء راشدین کڑئیو نغا عمل صالح دے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات یقیننا کسان چگئی ایمان راڑا و عمل اکنیک واقبتو الى ربهم واجزی اکرا ربتا اولئک اصحاب الجنہ ندر کسانی جنتیان ہم فیا خالدون دیوی جنت کے ہمیشہ مثل الفریقین کالاما والاصم مثال دوارو ڈالو کنی یو ڈالا دا موحدینو چلا اللہ توحید منی اب دیم ڈالا دا مشرکینو چا اللہ سر بلسو شریک ویسدار گرزئی دے دوارو مثال دا سے دے کل آما والاسم پشان دورن دا دروغ سمطلب دا مشرکین دیلان دا او دا موحدین دیروغ والبصیر والسمیع او پشان دلیدن کی او دا اوریدن کی یو کن دے او بل اوری یعنی کل آما والسمیع والاسم والبصیر یو رندے یو لیدن کے او کل آما والاسم والبصیر والسمیع کل آما والبصیر والاسم والسمیع یو رندے او بل روغ یو کندے او بل روغ موحد اگر روغ دے پستر کو روغ دے پا گلگنو روغ دے او مشرک دارون دو کندے دلائل و تپیشو بیایم دے نمانی بیایم دے انکار گئی حل یستویان مثلا نوائے دوارا برابر دی بصفات کے نا سنگا چا کنو روغ ندی برابر آرون دا روغ ندی برابر مشرکہ موحد ندی برابر افلا تذکرون نوائے تاسو پڑھنا نصیحت نا اخلائیو یہ زانو کئی